سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی نصر یم او ستاسې ټولو ته ښه راغلاست وایم. د کیپا نن نهم کلاس ده. پروډکټ ویور. سیده پروډکټ ویور څه کار کوي؟ راځئ پریکټیکل کار پرې کوو. د دې مخکې ټول موضوعات موږ ډسکس کړل. نن موضوع د پروډکټ ویور ده. پروډکټ ویور په کیپا کې څه کار کوي، څه ټاسک یې دا به انشاءالله نن ډسکس کړو. سمپل راځو ګوګل کروم ته او دلته په ډیټا یعنې سر نه شروع کړو. صحیح ده. ډیټا نه بعد پروډکټ فاینډر مو ایکسپلین کړ. پروډکټ ویور ته راځو. پروډکټ ویور دوستانو په هغه صورت کې موږ کوو چې کله موږ ته یو برانډ یو شیټ خپل راولېږي، بیا په هغه شیټ کې موږ خپل سکینینګ کوو. د خپل کرایټیریا مطابق پروډکټ چې را پیدا کوو نو هغه دلته موږ لیسټ اف ایسن هم ورکولی شو، یو پی سي هم ورکولی شو، یا هم ورکولی شو. صحیح ده. د 10,000 پورې ایسن موږ اټ ا ټایم دلته ورکولی شو. بیا هغه موږ څه کوو، که موږ سره یو فایل هم وسي نو سمپل څه کلیک کوئ چوز ټیک فایل. دلته موږ کلیک کوو چې کوم فایل تا سره وي. فار ایگزامپل دا ما سره په ډاونلوډ کې ده، ډاکومنټ کې ډاونلوډ کې ما سره شیټونه دي، زیاتره دي خو هلته رانغله خو ما سره شته دي. نو هلته موږ هغه شیټ ډایرکټ ورکوو، دلته سکین کېږي. یا که لیسټ اف ایسن تا سره وي سمپل په دې باندې کلیک کړه، دا یو شیټ ما سره ده. صحیح شو. ګوره څه لیکلي دا ایسن دي. تقریبا دې پروډکټ کې ډېر زیات تولیدات دي چې تاسې کتلی شئ. 4.5 تولیدات دي، 4.5 پروډکټس دي. نو دا به زه څنګه دلته سکین کوم؟ نو سمپل دلته کلیک کوئ او بیرته واپس دې فرنټ دلته راشئ، ایسن دلته کلیک کوئ او د هغه وروسته رایټ کلیک کاپي مې چې کله دلته راشئ دې واپس کلیک کوئ او دلته کنټرول پلس وي. صحیح شو. لوډ لیسټ باندې کلیک کوئ. بیا دا زیاتره دا رانغلی چې مینس څه غلطیانې پکې وي. خیر دا پروډکټس ګوره راغله. هماغه مکمل شیټ ما دلته ورکړه. د هغه شیټ څومره پروډکټس ول دلته ماته راغله. که کله یو برانډ تاسو اپروول درکړي نو یو شیټ کې یو پي سي یا یې نو تاسو دلته ورکړئ، خپله کرایټیریا پرې ورکړئ. صحیح ده. کرایټیریا داسې مخکې ورځئ. فار ایگزامپل دې کې وایي چې ما د هغه پروډکټ شو چې په هغه کې سیلران زیات دي. صحیح ده که نه؟ نو تاسو نیو آفر کې به را پیدا کړئ. دا نیو آفر کړئ یو ځل چې دا ځان سره ترتیب کړئ، بیا دویم ځل لپاره تاسو مشکل نه وي. نیو آفر کې ګوره دا موږ فرنټ دلته راولو. زموږ په هولسیل کې زموږ په سیلران سره چې په پروډکټ کې سیلران زیات دي اټ مینز دا د هولسیل پروډکټ ده. نو دا موږ دلته فرنټ دلته راولو دا سره. آی تھنک سی پلس نه شو. خیر دوباره به راشي ورپسې. څه لیکي نیو آفر کاونټ د 90 days آفر زه راخلم چې په نفي ورځو کې دې کې څو سیلران راغلي. دلته راغلی فور ایگزامپل زه دلته پرېږدم. تینک دا هم پلیس نه شو. ساري فور دیټ. که زه دې خوا ګورم پلیس نه شو. دا دوباره ورپسې راشم آفرز کې. یوز آفر کاونټ. نیو آفر کاونټ مې آی تینک ځینې واخیست. دا د نیو آفر کاونټ دلته راغلی. داسې مخکې ورځو. ده دا شیټ کې دلته ورېدم. اوس راغی. ګوره دا موږ دې باندې کلیک کوو، دا موږ سره هایټل وشي 16 شي. ګوره بیا پرې کلیک کوم ما سره ترتیب شي. 27 سیلرز دي پکې. صحیح ده. همداسې 95 سیلر 95. صحیح شو. دا به سره ترتیب کړي او تاسو کرایټیریا پې اپلای کولی شئ. نو دا څه و؟ دا پروډکټ ویور و چې دې کې موږ یو شیټ سکین کوو. پروډکټ بیسټ سیلر دا به وروستو کوو. دې نه مخکې به شیټ سکین لکه څنګه کېږي دا هغه مې سره سکین کړه. صحیح ده چې په پروډکټ ویور کې شیټ داسې رقم سکین کېږي. بل دا هم ایکسپلین شو. سټور آی ډي چک دا ایکسپلین شو. پروډکټ ویور هم وشو. پروډکټ بیسټ سیلر ته راځو. پروډکټ بیسټ سیلر څه کوي کار؟ څه ټیپس چې په کیپا کې د دا څه پرفارمنس کوي. صحیح ده. پروډکټ بیسټ سیلر ګوره په دې کې موږ سیلرز چې مطلب دې زه کلیک کوم پروډکټ بیسټ سیلر، بیا په دې کې موږ خپله کیټګري ورکوو. کیټګري کې مطلب دې کې موږ ته به هغه پروډکټس په شو کېږي چې کوم په کیټګري کې په دې کیټګریانو کې چې کوم ډېر زیات سیل کېږي. فار ایگزامپل زه یو کیټګري ورکوم هوم اینډ کچن کې. په دې هوم اینډ کچن کې موږ ته هغه پروډکټ دلته شو کېږي چې کوم ډېر زیات سیل کېږي. صحیح ده که نه؟ پروډکټ بیسټ سیلر ګوره بېسارې ټولو کې ښه بېساره ده. صحیح ده. دې کې موږ څه کوو؟ دې کې موږ هم کرایټیریا خپله ورکوو.
د 30 days هم کولی شئ. سیل رینج انټرول چې کوم ده صحیح شو. دلته تاسو سره مغه مطابق پروډکټ په کټګوري کې یو کټګوري ورکنه کې چې کوم پروډکټ ډیر زیات سیل کیږي نو دې کې به موږ خپل نور چینجز راولو. صحیح ده. همدا 30 days د 90 days چې څومره پروډکټ دلته راځي تاسو یې کتلی شئ. بیا ګورئ د پروډکټ بیس سیلر کې هغه پروډکټ تاسو شو کېږي چې کوم په امازون باندې ډېر زیات سیل کېږي. یو پروډکټ ده څه یې لیکلي 40K 40,000 پلس پاس ربات باندې مې دومره زیات امازون باندې سیل شوي. کوم چې مطلب په امازون کې ښه پروډکټ سیل کېږي نو هغه به دلته موږ سره راځي. صحیح ده. دې کې زما دوستانو کیپا کې څه مشکل ده. موږ څه کوو داسې لږ مخکې ورځو کې چې کوم سیلران دي هغه سیلران سټورونو ته موږ ورځو د هغه سټور آی ډي کاپي کوو بیا ما پروډکټ موږ سره راتللی. صحیح شه. دا پروډکټ بیس سیلر کې هغه پروډکټ تاسو سره چې په کټګوري کې ډېر زیات خلک کېږي هغه بیا دلته تاسو سره راځي. صحیح ده دوستانو. صحیح دی کې اوس زه سیلران ګورم داسې مخکې به دې کې نیو افر کاونټ به دې کې به ګوري. نیو افر کاونټ مینس چې سیلرز پکې ګورئ نو کرنټ دا داسې راخلو دا ټاپ مخکې راځو. نو دا فور ایگزامپل زه دلته پلیس کوم. صحیح شي. دا بیا زه هایټلو کوم دی باندې کلیک کوم. فور ایگزامپل دی کې فور ایگزامپل 4 سیلرز دي نو په دې پروډکټ زه کنفرم په امازون کې ده. صحیح. دا پروډکټ چې په امازون کې ما اوپن کړ راځم دې بای باکس مینیو دلته کلیک کوم. صحیح ده. دې کې چې موږ کله کلیک کړ بیا فور ایگزامپل دې کې زه پرایم باندې کلیک کوم چې اف بي سیلران پکې شته که نه. نو کرنټلی په دې کې اف بي سیلران نشته. دا باکس دا پروډکټ موږ پرېږدو دلته خپل په حال باندې. صحیح چې پروډکټ بیس سیلر اټ مینس چې معلومه خبره ده نو خامخا پکې به سیلرز دا پروډکټ وګورئ. صحیح ده. 43 سیلرز دي پکې 3 او دا پروډکټ د دې کې 3 سیلران دي. د 3 سیلرانو کې اوس موږ د هر یو سیلر سټور ته ورځو. صحیح ده. 41 سیلرز دلته چې کله کلیک کړو نو دې کې به موږ خپل هغه ورکو فلټر کې څه کلیک کوو دلته موږ یو فلټر د پرایم په نوم ورکوو. صحیح ده. فلټر پرایم چې کله کلیک کړو نو دې ته به موږ وایو چې هغه سیلر ماته شو کوم چې اف بي آی سیلران دي. پرایم چې کله کلیک کړو نو څو آپشن ته درکوي 5 آپشن. صحیح ده. 5 آپشن مینس یو دلته پورته دا ده دا اف بي آی ده سوري خو زموږ اف بي ایم سره کار ده. صحیح ده. دا اف بي آی سیلران دي. فور ایگزامپل دې نه فرسټ ټوټل زه ورغلم. صحیح. دا څه وکړه په دلته را پیدا کړه پروډکټ بیسټ سیلر کې. پروډکټ بیسټ سیلر کې هغه پروډکټ ساته شو کې چې کوم په امازون باندې ډېر زیات خرڅېږي. صحیح شو. د هغه په ترو باندې ما دې پروډکټ راغلم. دا پروډکټ ما اوپن کړ په دې پروډکټ کې د افر سټور ته راغلم. نو دلته چې که تاسو خیال کوئ دلته څه لیکلي ګوره دی زه دا زوم کوم سیلر از ایکول ټو دا د سیلر سټور آی ډي ده. سیلر سټور آی ډي ده. نو دا موږ دې ځای نه کاپي کوو دا موږ په کیپا کې زه کیپا ته راشم. صحیح ده. دا د سیلر سټور آی ډي ده. بیا دا سیلر سټور آی ډي موږ څه کوو دلته په ډیټا کې موږ پروډکټ فاینډر کې دا چې تاسو مې دلته په نوټ پیډ کې لیکلي ول چیک آی ډي سیلر سټور آی ډي دا کار همدا کوي. صحیح ده. دلته موږ څه کوو دا سکرول ډاون فور ایگزامپل یو نوی سیلر سټور آی ډي تاسو کاپي کړئ او راشئ دلته هغه پیسټ کړئ تاسې. صحیح ده. فور ایگزامپل څه لیکلي دي بای باکس سیلر دا خو نه ده سکرول اپ سوري فور دیټ. اوکې نو هغه آی ډي به تاسو چیرته پیسټ کړئ بای باکس سیلر آی ډي او د غیر څه په انټر کلیک کړئ. صحیح ده. اوس دا ټول پروډکټس چې کوم هغه دي دا چې دې سیلر په خپل سټور باندې لیست کړي دي. صحیح ده. دا اوس ټول هغه پروډکټ دي کوم لپاره چې به دې په خپل سټور باندې لیست کړي دي. نو دا موږ په کیپا کې څه کوو بیا به دې کیپا کې چې دا کوم سټور ده فور ایگزامپل یو نوی سیلر بیا دې کې موږ خپله کرایټیریا ورکوو. دې کې موږ څه کوو د هولسیل پروډکټ ځان ته را پیدا کوو. امید ده چې په سیلر سټور آی ډي باندې پوه شوي یاستئ. صحیح ده. دا هم یې وکړه دا هم دلته پروډکټ وشو پروډکټ بیس سیلر مې هم ته ایکسپلین کړ. برانډ پروډکټ کوانټیټي چیک یو بل څنګه بله موضوع دا ده فور ایگزامپل که غواړئ فور ایگزامپل په کیپا کې دا خو مې ایکسپلین کړ ټاپ سیلر لیست دې کې تا ته هغه سیلران فور ایگزامپل چې ته دلته ټاپ سیلر لیست باندې کله کلیک کوه هغه سیلران چا سره چې مطلب تولیدات ډېر زیات دي په دې کې موږ څه کوو چې یو هغه ده
ټاپ سیلر لیست خبره کوم په دې کې فرست اف آل دا کنورټ دا واپس به راشم دې ته صحیح ده ډیټا کې ټاپ سیلر لیست دې کې ټاپ سیلر لیست کې تاسو دا راتللی شي چې کوم په امازون باندې کوم سیلران دي سیل زیات کیږي سیلرز دي چې کوم سیلر ډېر زیات کیږي سیلر ریویوز ته خو ګورئ نو بیا دې کې موږ څه کوو موږ دا نفر سیلر سټور آی ډي دې ځینه کاپي کوو فار ایگزامپل که په دې کې یو سیلر ګورئ بیا سیلر اوسي نو په دې باندې موږ څه کوو رایټ کلیک او کاپي کوو دا او بیا واپس په کیپا کې چې موږ دا څه کوو په ډیټا کې هماغه سیلر سټور آی ډي دلته پیسټ کوو ډیټا کې پروډکټ فایندر کې هغه د سټور آی ډي دلته پیسټ کوو بیا د هماغه سټور چې څومره پروډکټس دي تا ته په کیپا کې شو کېږي بیا ته په خپله کرایټیریا ورکولی شي چې دې حساب سره په دې نفر په سټور کې دا پروډکټس پاته شي را پیدا کړه صحیح ده بای باکس سیلر بای باکس کې دا نفر سټور آی ډي موږ ورکوو دلته صحیح شو کنټرول وی کا او هغې وروسته انټر کړه بیا چې هغه نفر په سټور کې څومره پروډکټس دي هغه به تا ته دلته شو شي صحیح شو که نه دلته هم رو ته چینج کولی شي چې 500 پر پروډکټس ما ته پر رو باندې شو کړه نو ټول تا ته چینج کولی صحیح ده دا هغه پروډکټس دي کوم چې د دې نفر په سټور باندې لیست دي کوم نفر د دې نفر په سټور باندې ټاپ سیلر لیست دي دا هغه سیلران دي چې دی په امازون باندې ډېر زیات سیلینګ کوي د امازون په ټاپ سیلر لیست کې راغلی دي سیلران آیډیا موږ کاپي کوو بیا په دې کې موږ کیپا کې د سرچ کوو خپل د خوښې پروډکټس به دې کې را پیدا کوو امید په دې هم پوه شوي یاستئ دا دوه ضرورت سیلر بیک اپ دې کې زموږ کار نشته خیر دلته موږ څه باندې کلیک کوو په کیټګري ټري باندې صحیح شو دوستانو کیټګري ټري څه کې لکه دا ته په امازون باندې کیټګریانې کې چې څومره کیټګریانې دي هغې ته مین کیټګري کې په مین کیټګري فار ایگزامپل پیټ سپلایز په دې باندې کلیک کې بیا ته د دې مین کیټګري سب کیټګریانې کوي صحیح ده بیا په دې سب کیټګریانې کې نور کیټګریانې دي فار ایگزامپل برډس کې ګوره سب کیټګري نور څه شی ده صحیح شو مین کیټګري سب کیټګري دا د دې کار د دومره کار پکې نشته فار ایگزامپل که زه بیوټي پروډکټس ته راشم صحیح ده فار ایگزامپل دا بیوټي پروډکټس او اټوموټیو پروډکټس دا په امازون باندې لږ زیات خرڅېږي بیوټي کې ګوره ما سره سب کیټګریانې دا دي صحیح ده فار ایگزامپل فریګرنس کې به سب کیټګریانې دي صحیح ده بیا د مینس کې بیا سب کیټګریانې دي یو ډي بودي سپریز صحیح شو که نه دوستانو دا کیټګري دا د مین او سب کیټګریانې تا ته ښیي صحیح شو نمبر اف پروډکټس هم ته چې په دې هر یو کیټګري کې څومره پروډکټس لیست دي دا اماونټ دلته ښیي ټوټل څه سیلر بیک اپ دې کې زیاتره سیلر آی ډي موږ ورکوو دلته لکه ما چیک کړو نو بیا دا تا د سیلر څه کوي تا ته د هغه سیلر ریټینګ او ریویوز ښیي دومره خاص هغې څه نشته صحیح شو سیلر بیک اپ دا کوي ټول مې ته ایکسپلین کړل دا کوم کیپا کورس چې و پروډکټ ویو پروډکټ بیس سیلر پروډکټ شیټ مو شو سیلر سټور آی ډي پروډکټ دا اوس چیک د برانډ پروډکټ کوانټیټي به څنګه په امازون باندې چیک کوي په کیپا کې ځینې نظر اعظم سمپل کیپا مې چې کله کلیک کړه اوس فار ایگزامپل دلته راځم ډیټا ته ډیټا کې پروډکټ فایندر ته صحیح شو نو پروډکټ فایندر کې موږ څه دلته کلیک کوو دلته موږ به د برانډ هغه پیدا کوو هغې برانډ کې به موږ دلته لیکو صحیح ده او دوستانو هغه سیلر آی ډي موسټلی موږ دلته ورکوو چې ښه ریزلټ لپاره دلته سیلر آی ډي موږ دلته ورکوو ما مخکې دلته هم ورکړه چې بای باکس سیلر کې به د سیلر سټور آی ډي ورکړه خیر دا دې کې لږ ساوه وشوله دې معذرت غواړم دې شي کلاسونه اخلو انسان دا ساوه کېږي هغه سیلر آی ډي موږ دلته ورکوو صحیح ده سیلر دلته چې آی ډي ورکوو بیا فایند پروډکټس باندې موږ کلیک کوو دا سیلر چې څومره هر یو آیډیا نیم چې ورکولې نو ځای خو امید ده چې په هغه ځای باندې پوه شوي یاستئ څه باندې به کلیک کوئ یا چې کوم دغه سیلر بای باکس مینو لاندې چې کوم هغه ده کوم یو ټاپ ده صحیح ده دا یو نه بلکې دا یو صحیح شو څه لیکلي سیلر آی ډي ریکوایرډ سیپریټډ ملټیپل سیلر آی ډي په اټ ټایم دلته ډېر د سیلرانو آیډیانې هم ورکولی شي چې یو دې ورکړه کامه ورکړه بله سیلر آی ډي ورکړه کوشش کوئ سیلر آی ډي دلته ورکوئ یا صحیح ده اوس ما غوښتل چې د برانډ کوانټیټي څنګه معلومه کړو د هغې لپاره ساده او اسانه طریقه دا ده چې تاسو برانډ هغه دلته موږ ولیکو صحیح ده ښه ده دوستانو دلته موږ فار ایگزامپل ایزون او دلته برانډ لیکو بیا دلته موږ ته معلومه شي چې فار ایگزامپل د برانډ سره څومره پروډکټس دي فار ایگزامپل زه یو برانډ نوم لیکمه چې د هغې برانډ نوم ده موږ سره فار ایگزامپل زه ته ولیکم چې د یو غټ برانډ نوم ما ځان سره لیکلی نور هم لیکلی شي خو زه وایم چې زیاتره لکه ووایي مطلب چې د دې برانډ پروډکټ در پیدا کړمه GAMWAY انټر کړه او هغه وروسته فایند پروډکټس هغه برانډ دې ورکړه ته ورته چې د دې برانډ پروډکټ را پیدا کړې اپل برانډ ورکړه سیده دا وګوره MY چې کوم برانډ ده د هغه برانډ به ټول پروډکټ ته شو کېږي
سیده که دا دلته رو باندې کلیک کړم او دا 500 کې ټاکم د هغه برانډ چې څومره پروډکټس دي ګوره ټوټل اماونټ د دې څو ده 389 صحیح شو که نه د دې برانډ سره مکمل څو پروډکټس دي 309 اتیا صحیح شو دوستانو دا طریقه دا ده چې د برانډ به څنګه معلوموو چې د برانډ سره څومره پروډکټس دي پروډکټ فایندر کې به په دې ټاب کې به د برانډ نوم لیکئ تاسو از ون اف برانډ کې به هماغه د برانډ نوم پیسټ کړئ دلته یا فور ایگزامپل زه ورته ورکړم چې دا اپل کوم کمپنۍ برانډ د دې برانډ په امازون کې څو پروډکټ لیست دي your current filter matches دومره پروډکټ د اپل په امازون باندې لیست دي سیده که نه 1,19,453 فاین پروډکټس باندې کلیک کوو ګوره دا ټول بیا سرچینګ کې چې د اپل کمپنۍ څومره پروډکټس دي هلته داسې شو کېږي دا هم چې ښه سلسټور آی ډي شیټ سکین او دا به دوستانو زموږ ستاسې تقریبا ویډیو هم لیندې شوله د کیپا د کلاس هم کلاس انشاءالله کمینګ کلاس به هم ډېر ژر راشي هغه به 10م کلاس به هم د کیپا په باره کې اوسي مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ کوم غوښتنه پوښتنه یې کمنټ سیکشن کې همیشه کولی شئ له موږ څخه